بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم نن میں انشاءاللہ مونگا بل ٹاپک ڈسکس کو اور ٹاپک مونگ سرا نم دے پلانٹ ہارمونز یا دی پلانٹ ہارمونز مونگا فائٹو ہارمون فائٹو مین پلانٹ پلانٹ ہارمونز اس تس ہارمون پہ یہ نہیں ہارمونز مونگ سرا یہ آرگینک سبسٹانس بھی آرگینک کنٹرول گروتھ اینڈ ادر فیزیولوجیکل فنکشن گوری ہارمون خود موږ سره لکه زناور کې کېدای شي په بوټي کې کېدای شي دلته موږ صرف د پلانټ هارمون خبره کوو لکه سپوز دا زموږ سره بوټي دی په دې بوټي کې زموږ سره دې کې هارمون جوړیږي څه جوړیږي هارمون د دغه هارمونو به د هر یو خپل خپل کار وي ٹھیک ده ګوره دا هارمون چې کوم په دې بوټي کې جوړیږي دې بوټي کې نارمل څه فنکشن کېږي کارونه کېږي آپ خپل طبیعت باندې کېږي لکه پرس کا اوس یو بوټی غټیږي ورو ورو خپل طبیعت باندې غټیږي نو دا مطلب ډېر په قلاره قلاره غټیږي نو دې پسې دا هارمون نه شي او دا لږ زیاده غټیږي یا په بوټی کې مختلف ډېر شي کارونه دي مطلب پیزیالا شکل فنکشن پکې ډېر شی دی لکه پرس کا بوټی غټی د پاڼه جوړې د فروټ جوړې د ګل جوړې د یا پاڼې ریجې دا ټول کارونه دي دا کارونه کېږي نو دا کارونه په خپل طبیعت باندې کیږي نو دا هارمون راشي دا کار یا تیز کی او یا به کمی بس دا هارمون دغه کار دی دلته وګورئ کنټرول اینڈ کوآرڈینیشن دا کنټرول مطلب دا دی لکه دا پلانټ هارمون یا فائٹو هارمون څه کوي د دې دا کار دی کنټرول اینڈ کوآرڈینیشن دا کنټرول څه مطلب دی مطلب پرس کې کوم دا بوټی دی او دا بوټی غټیږي په باران نو کدا ډیر زیات زر غټیږي او د نارمل نه زیات غټیږي نو دا هارمون به دا نارمل نه زیات غټېدو ته نه پرېږدي او یا که پرس کا دا بوټی غټیږي او په خپل میعاد یا خپل ټایم کې پوره نه غټېږي نو دا هارمون به راځي دا به غټي زر زر به غټي دا شو کنټرول او بل کوآرډینیشن کوآرډینیشن مقصد دا دی لکه دا بوټی دی په دې بوټی کې په یو خاص ټایم کې به ګل راخېږي په یو خاص ټایم کې به سره راخېږي ګل په هغه ټایم کې به دا ګل دا هارمون راځي دا ګل به راخېږي کوآرڈینیشن دیتے ہوئے لیکن پانا یا گل یا فروٹ دا پہ خاص ٹائم اسپیسیفک ٹائم کی بجوڑی کے بوڑی کے کنا نو دغا ہارمون برازی خپل ٹائم کے بدا گل یا دا فروٹ یا دا پانی ماڑے پری بوٹی کی جوڑی دس از کالڈ کنٹرول اینڈ کوآرڈینیشن دی پلانٹ ہارمون یا فائٹو ہارمون کار دغا دی خدا خو مونږ د هارمون په باره کې خبرو پی جن اوس په مونږ د دې هارمونز په بوټو کې چې کوم دي د بوټو هارمونز ټایپس وایو ټایپس اف پلانټ هارمون نو زموږ سره په بوټي کې پنځه قسمه هارمون دي مین پنځه قسمه هارمون دي یو زموږ سره دی آیوگزین بل جبرلین تین نمبر سایټوکاینین چار نمبر ایبسیسک ایسیډ او دا ایبسیسک ایسیډ ته په ای بی اے باندې شو کولی شي او بل اخرنه دی ایتایلین نو په دې کې دی خو ګورې اوله د دې خبرو کوم دا آیوگزین چې زموږ سره دی دا ما پی لیګل دی پی مطلب پروموټر پروموټر دا به یو کار پروموټ کوي ترقی به کې راولي جبرلین هم زموږ سره پروموټر دی سایټوکاینین هم زموږ سره پروموټر دی ایبسیسک ایسیډ زموږ سره انهیبیټر دی دا به یو کار مطلب انهیبیټ کوي سټاپ کوي به روک کوي به او ایتایلین هم زموږ سره پروموټر دی درې زموږ سره پروموټر دی رسلو او ای بی اے یا ایبسیسک ایسیډ دا زموږ سره انهیبیټر دی د دې علاوه بل خبره دا ده چې ایبسیسک زموږ سره لیکوډ فارم کې دی جبرلین زموږ سره په ګیس فارم کې دا هارمون چې کوم بوډي جوړي کې سایټوکاینین زموږ سره لیکوئڈ فارم کی اور ایبسیسک ایسیڈ ہم پر لیکوئڈ فارم کی اور ایتالین ہم سر دے گیس فارم کی دا دو خبر ہوسا یا ساتھ دی کہ مم اس دا آیوگزین دا خبر ہم ڈیٹیل بان نے کہو چہ دا آیوگزین ہارمون سوک دے دا دا کار سر دا بوٹی کے بکم زیگی جوڑی گی نا تو لاوالا خبر ہم دا پروڈکشن کم چہ دا بوٹی کے بکم زیگی جوڑی گی فروڈیز اینڈ سٹیمز ٹپس لیکن دا بوٹی رے پرس کر دا دا بوٹی رے دی بوٹی دا دا ٹپس دے دا نو دا ایگزین موږ سره په دې ټپس کې بجوړي ګور د بوټي سرور پینځي سي دی نه لکه پرس کا دا زموږ سره بوټي رم دای زیلې دي دای تنه شو او دا پسې شوټ شو او دا پسې بیا پاڼه ده او پرس کا دا شو په کې زموږ سره ګل او دا په کې شو زموږ سره فروټ نو دا مختلف د بوټي مختلف سي دي نو ایگزین موږ سره د شوټ یا د سټیم په آخری ٹپ پانے میں ممکن ملا رہی ادھر دل تب جوڑ گئی دا یوگزین چکل بدی بوٹی کے دل تک تیار سے بدی ٹپس کی نو دا بھی ڈیفیوز کی یہ خطا دل جسم نو ریسو تو دات لیشی نو دا ڈیفیوز کی یہ مطلب دل ڈیر دی اور ڈیفیوژن سے تو ہوئی ہائر کنسنٹریشن لوور کنسنٹریشن تسلا دی تم گا ڈیفیوژن وایو نو دا با دا فلو ایم پمد سرا یوزنگ ان بلز کی تزی ڈیفیوز کی یہ دی کار بو کار سے سیل الانگیشن سے تو ہوئی
اګه دا زموږ خولې را د دومره سایز دی دا دی نو دا ایوزین زموږ سره د خولې سیری لانګیج نه کېږي دا خولې به د نارمل نه لګه وګدای او ټای وي د دې علاوه زموږ سره ګریویټی د ګریویټی مقصد دا دی چې دلته سیری لانګیج نه کېږي یا سیل کرو سیل د سیوا کې نو بوټي یا شاخ په بر روټي کې کنه چې غټي نو دلته کې به دا بوټي په پورته روان دي بوټي یا شاخ اگینست ګریویټی روان دی ګریویټی څه ته وایي په دې ځمکه کې زموږ سره داسې فورس چې هر شی پورته پاوا کې ځان د کته راکاږي نو دا شاخ یا دا تنا یا دا فروټ یا هر څه شی دی دا کته نه راځي دا ایوګزین د مقابله کې مطلب دا شی په پورته غټي او سهارې ورکړل نو مطلب دا کته نشي راتلی د ګریویټی خلاف دی وکار کوي او بل سپریس ګروت اپ لیټرل بډز دا خبره تاسو ما په تیریو لیکچر کې کړل لکه دا ایوګزین نشي دلته جوړي دا به داسې یې رو رو غټي داسې په پورته به روانې دا به غټي ٹھیک دا به کیږي سیلنگ لانگیشن کیږي خدا هارمون برازی دا ایوګزین عدل چې 60% مه بډز دی بډز دا بډز یا دا بډز دا به سپریس ساتي پریس چې ہوتا وای دا به غټي دوتا نه فریدي دی پسې بیا زموږ سره بل هارمون دی جبرلین او جبرلین زموږ سره د گیس په شکل کې دی او پروموټر دی مطلب دا به یو کار یا فیض اللہ کی شکل فنکشن کے بعد پروموشن نہ ہولی ترقی بم کرا ولی خد دی مونگا خبر دا کو پروڈکشن دب کم زگی کی جوڑے گی دا پروڈیوس اینی ایم مچے اور سیڈ ینگ لیوز اینڈ سٹیم مطلب دا بوٹے رے پدی بوٹے کی چکم ایم مچے اور پدی بوٹے کی دا سیڈ جوڑی گی پدی فروٹ کی کم سیڈ دے یا ینگ لیوز دی دا تنکے تنکے پانے دا ٹکشن پدی کے بتا جوڑے گی اور سٹیم پر ینگ سٹیم ینگ لیوز کے بعد جبرلین نوی ہارمون جڑی ہے کار دا دے سیل الانگیشن دا بم خولیا دا نارمن لا اگدو کے دی کار اور کئی خولیا بوگ دی دا دین علاوہ جرمینیشن دا دی جبرلین بل کار دا جرمینیشن جرمینیشن ستا ہوئی اگر لازم اس مکہ تا پریز بگی کتا مگا دا زڑے ہو کار کنا تا دی زڑی نا تیغے جوڑی دا پا پورتا دا سی اوقات دی رو جوڑی دی دا مگا جرمینیشن ہوئی مطلب زڑے رو کیا دا چا ستا ہوئی نو دې سیډ جرمینیشن کې د دې جبرلین هارمون ډېر غټ کردار دی سیډ جرمینیشن کې مطلب د سیډ نه سیلنګ یا تیغې د چا جوړولو کې څوک مدد ورکوي د جبرلین هارمون به مدد ورکوي د جرمینیشن نه علاوه بیا ګروت اف اووری دلته کې چې کومه اووری جوړیږي په ګل کې ګل په ګل کې چې کوم پالینیشن وشي او میل فیمیل هغه گیمیټس میلاو شي نو اووری کې میلاو شي کنه نو هغه چې کوم اووری ده فرض کړه دا اووری ده ګروت آف اووری دا اووری به غټی بل سیډ الانگیشن خبر ما تاسو کړی دی سیډ الانگیشن کې ایکسلریټ فلاورینګ اینڈ لانگ ڈے او بل د دې دا کار دی چې دا ګلونه په دې کې کم جوړی کی دا ګلونه هم جوړو دی کې دیو اهم کردار دی ګلونه غټی دی یا ګلونه جوړی دی کې هم د دې جبرلین کار دی په دې پسې بیا تین نمبر هارمون دی سایټوکاینین د سایټوکاینین زموږ سره صفا خبره ده چې دا په سیل ډیویژن کې مدد ورکوي آ خبر تک کو خود ہی نمک کے زدی مک پروڈکشن خبر کو جب کمزے پروڈیوس اینڈ ایپیکل میرسٹم لیکن دازم سے بوٹے رہے بوٹے کی چکا مطلب سکا باندھی پر ٹیپس باندھی کم میرسٹمیٹک ٹیشو لینو دا با آتا زیاد پیدا کی دا سائٹوکانین ہارمون میں دغدہ جوڑی گی لیکن دا پتانا دا بدی تانی دا ٹپ تے یا دا ٹپ تے یا دا شاہ دا ٹپ تے نو دے تمگا دل دے کے ایپیکل میرسٹمیٹک ٹیشوی پر دغا علاقہ کی دا سائٹوکانین ہارمون ڈیر زیادہ جڑی ہے ہر پروڈکشن دیکھیے ہم تمام شوز پر دیکھ کر ہوئے سیل ڈویژن دے کر رہے سیل ڈویژن سے تبھی لگ پرس کے دائیں خلیا تھا عہدہ خلیا پر دو خلیوں کی تقسیم ہوا ادا خلیا مزید پر دو کی عہدہ بیا مزید پر دو خلیوں کی تقسیم کی سیل ڈویژن کے بعد دی اہم کرداری ددی سائٹوکائنین اور سیل الانگیشن کی ہم داد مدد ورکی سیل الانگیشن دے تو لگتا خلیا ہوتے سے بڑا شاندار دا پھر اسے ہوتا کہیں سیل الانگیشن اور سیل ڈویژن دونوں کی سائٹوکائنین کردار دی بل کار دا دی کلوروپلاسٹ میچوریشن کلوروپلاسٹ میچوریشن دی تو لکه پرس کدا زم سره خولیا دا د بوټو خولیا دا پدی خولیا کې زموږ دانی په سبب دا کلوروپلاسٹ دی دا کلوروپلاسٹ مطلب میچه ور کې دا یا مطلب دا چې کله د کار کول قابل کیږي نو دا به میچه ور کې سو هغه کې بدی سائټوکائنین کاری لکه دا سائټوکائنین هارمون براشي او پدی خولیا کې بد دا چې کم کلوروپلاسٹ دی د دې په میچه ور کې دا په بلخ کې دا کې یا مطلب چې کار کول قابل شي په دې کې کردار د دې سایټوکاینین نه د دې نه علاوه پروموټ پروټین سنتیسس بوټې له بوټې کې کوم پروټین جوړیږي د پروټین سنتیسس کې هم د دې سایټوکاینین کردار شته دی پسې بیا سلورم نمبر چې د ای بی ای یا ایبسیسک اسید چې کوم دی د انهیبیټر د مطلب څه مخکې ویل هدا به کوم ځای کې جوړیږي د دې پروډکشن ځای خیونګه پروډیوس ان روټ اینڈ سم ټرمینل بډز
لکه دا خو په زیلو کې او د زیل نه علاوه بعضې ټرمینل پارټس لکه پرس کې دا زموږ څخه بوټی دی خوګوره دا بوټی دی نو په دې زیل کې زیل په دې ټپس کې یا په دې زیلو کې به دا ایفسیسک ایسیډ جوړیږي او دین علاوه ټرمینل بټ دا بره دا یو بټ پرس کې دا دی یا بل بټ دا دی بټ مطلب بټ هغې ته وایي چې یا ګل یا پاڼ راوځي که نه هغه ته موږ بټ وایو نو په دغه بټس کې او په دې روټس کې دا جوړیږي د دې ځکه خو موږ پېژنده چې ایفسیسک ایسیډ په کمزګي کې جوړیږي اوس د دې کار وایو بټ اینڈ سیډ ډارمنسی ګوره بټ او سیډ بټ خو ماته چې دا بوټی په دې کې دا بوټ دا دا بټ دی ٹھیک ہے نا اوبل یا زموں سے کم سیڈ دے سیڈ خبر کو دزڑی نو داخل ڈارمین سے دیو گے ڈارمین سے ستا ہوئی نا ڈارمین سے بیٹے کے ایگزام پیو گن بیوا تا سو بڑو پسی ڈارمین سے پیش ہیں دس از بٹ دی خوری دا بٹ دے اپ دی بٹ دی بٹ نا مطلب جوس یا گل تین جوڑی گی او یا تی پن جوڑی گی نو دا پر ڈارمین سے حالات کی دی نو دا ڈارمین سی دی کی چا پیدا کر لسی مطلب دا بٹ واپس د دې بڼ یا ګل جوړ شي او یا د پاڼه جوړ شي هغه دې ایفسیسک ایسیډ دا کار دی مطلب دا بړ یا سیډ سیډ او سیډ چې ته وکړي او پرس کې دا سیډ دی سیډ مطلب څه په پور کې پروت دی یا په هر حالات کې پروت دی او هغه هغه نه سیډلنګ نه راوځي جرمینیشن دا هغه نه کیږي نو په هغه کې د دې ایفسیسک ایسیډ دا کردار دی چې مطلب د ډارمنسي حالت کې ساتل دی اوږده کړی دی چې کله هم د پراپر کنډیشن ملا شو دبر ڈارمنس نہ وزی اور نہ بہ بیا د بٹ نہ بہ یا پانی یا گل جڑے گی اور دا سیڈ نہ بہ تیوے یا بہ زیل بدی جڑے گی نو دا خبر یاد ساتھی چې د دی ایف سی کے سیڈ ہارمون کار داری چې بڈ اینڈ سیڈ ڈارمنس ردی کار دے لیکن مت اس تی وی لیکن دا بوٹی دی بدی بوٹی دا بٹ دی دا بس سو کی چې دا بٹ گل جڑے دتے یا پانی جڑے دتے نہ پھری اغاز ہم صد دا ہارمون دے ذکر دی تم مت اس دا انہیبیٹر دے مطلب دا یو شے کار کولے دنا پھری ہاں دین علاوہ بیا دی کار بل کار دے چھ کنٹرول واٹر اینڈ روٹ اس کا پرس کا خدی تم کا بدی پہ حکم دی تو کرے سٹریس ہارمون دی تم کا سٹریس ہارمون ہم وایو سٹریس ہارمون مقصد دا دے چھ چرتا حالات خراب دی دا بوٹے رے دی بوٹے تو مطلب دیر زیاد تو بوٹے ایفیشنسی دا او دل دے کی زیل دا دی زیل دے دیز مگی یوبو کمی دے دا بلار سی بار بوٹے کی سٹمیٹا دا ہارمون بند دی دے ایسے جی کہ ایسے ایسیڈ بس ہوگی ہارمون دا بارا پا پانو کی اسٹومیٹو بند ہوئی اسٹومیٹو بند کی دا وہ بیا اسٹومیٹو مواد سر زیادہ وہ بار تروزی کرنا چاہیے اسٹومیٹو بند ہوئی بیا وہ بار تنا روزی پتی بوٹی کی یا پتی تنا کی یا پتی علاقے کی بدہ وہ پاتی پتی پیش ہوئی اول دا گروتھ انہیبیٹر دے مطلب دا گروتھ انہیبیٹر دے ماتا سوی جدا بوٹے ہوٹے دو تین پری دین بعد بھی ازم سر ایتائلین ہارمون دے دغم پروموٹر دے ازم سر گیس پہ حالات کی ملاوی گی پروڈیوس اینڈ فروٹ دا فروٹو کی پیدا کی دا ہارمون اور دین علاوہ فلاورس پلون کی اور دین علاوہ لیوس پپاڑوں کی اینڈ ہائر پلانٹس وٹ وٹ بوٹی چکم دینا وہ پ گولون اور فروٹ اور پپاڑوں کے بعد دا ایتالین ہارمون جوڑے گی ندی کار سے فروٹ ریفائننگ فروٹ ریفائننگ دیتے ہوئے لگا مستث میوہ دا اور اشن ردا چدا رو رو پخی گی دس سو پخی دی کہ چاہ کردار دے آ کے دی ایتالین ہارمون کار دے فروٹ پخے دا فروٹ شین دے نوے جوڑ شوے دے دا بیا ورو په قلار قلار جوړي پخي چې کم بیا ته خوراک قابل کی دي ته موږ فروټ ریفائننګ دا سوک دای تلین رزي او دا فروټ تاره پخي بیا بریک د ډارمنسي دلته کی دی په ډارمنسي کوله کنه په بړ یا پسیټ کې په ډارمنسي کوله دا رتی اپوزيټ دی چې دا با په بړ یا مطلب چې ته ډارمنسي دا یا بړ د بړ نه ګل نه جوړي یا د بړ نه فلاور نه جوړي یا سیډ جرمینیشن نه شکوله دا بریک د ډارمنسي آ با ډارمنسي ختمي نو د بړ نه بیا پړم جوړ دي شي یا د بړ نه ګل جوړ دي شي یا با سیډ نه جرمینیشن کوله شي او فلاور پروډکشن او دا د ګلونو په پیداوار کې د دې تعلیم اهم کردار دی نو دا ټول خبرې شو زموږ سره د پلانٹ ہارمون زو امید کم تاسو په دې ټاپک پیښې بیا به خیر په بل ټاپک ملاقات کوم تھینک یو اللہ حافظ